بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو دا محال من دا پشاور پا یو هوټل کې موجود یو او دلته کې د یو سیډ د طرف نه د سی جی پی ای یو ټریننګ وشو او هغه رائټ ټو انفارمیشن حوالے سره وشو چې موږ به لیګلی زموږ قانوني کم حق دی انفارمیشن معلومات حاصلول د سره سره چې کوم دی په قبایلي علاقو کې صحافین ورونو ته تھریډس دي مسلې وته مسایل وته په دغه حوالے به پوښتنه کوم ورزم زمون سر کې دا وخت کې سینیئر جرنلسٹ اینکر پرسن لحاظ علی صاحب ناست دا غنبا پختنه کوم نور د تعارف محتاج نه لحاظ علی صاحب ستړي مشه ته وایم وعلیکم السلام مهرباني لحاظ علی صاحب نن چې کوم ټریننګ وو شو د 3 ډیز ټریننګ وو د سی جی پی ای د طرف نه رائټ ټو انفارمیشن حوالے سره زیات تر قبایلی علاقو کې اوس فټ امر شو له قبایلی علاقو کې موجوده چې کوم ورکینګ جرنلسټ دی فیلډ ورکینګ جرنلسټ هغه ته دا پته نه و چې زمونږ رائټس دي چې مونږ انفارمیشن گین کو د دینه علاوه چې کوم دی سټیزن ته هم د پاکستان چې کوم شهرین دی هغه ته هم پته نه و چې مونږ انفارمیشن حاصل کو عموما چې مونږ کومې محکمې ته ورشو هغه ته مونږ و چې دې شی په اړه کې مونږ ته انفارمیشن پکړ دي نو هغه ډېر فیل کوي دې حواله ستاسو سوای یو خدای سے چلے جکم سیزن تا اس پہ قبائلی زلو کے دا آرٹیکل 247 تحت بن کلشیو د 25 وینی ترمیم چونکہ 247 آرٹیکل ختم کو داغی تحت اجازت ملاو شو ملک دی وقت کی اپ صبح کی رائے چسمر قوانین دی حق پتہ قبائلی زلو باندھے نافذ شوی دی کسوک نمنی حق دا خپل یو ذاتی چکم نے ناہلی دا خو قانون نہ ٹول دا شو دا قانون چکم نے پہاڑی کی طریقہ کار ہم خود لشو کہ تا تیو کار سوک نہ کی داغی متبادل بت شکایت چرتا کے رائٹ ٹو انفارمیشن دا آر ٹی آئین چکم نے آرٹیکل 19A ان دا ہر شہری دا حق ور کڑے دے چا اگر سم متعلق معلومات غواڑی د خپل ملک دے اداروں نہ ہا غختلش او د دغه ادارې متعلق چې کوم دی هغه نن دا ټریننګ وشو چې لومبه صحافیانو ته پته ولګي او صحافیان به خپل علاقو کې خلکو ته پته ولګي تاسو د باجوړ نه راغلي څوک د خیبر نه راغلي څوک د وزیرستان نه راغلي څوک د کورمه نه راغلي دا که هلته په دې باندې سټوري وو کې هلته به کار وکړي یقین ساتي چې دا خلک به هم په دې باندې خو ټیک ټاک د انفارمیشن چې چا سره راشي داغه ته طاقت ملويږي بهشکه دا طاقت په وجودي طاقت نه خو انفارمیشن طاقت دی هغه طاقت چې د هغې لپاره تاسو قبایلی زمو د مل ټولو هغه کوم نه تاسو روګو پوګو ولاړو چې هغه قانون ختم کړي چې کوم تاسو د انفارمیشن اغستونه منې کولی دا آئین آرٹیکل 19A اجازت ورکړلې چې هر شهري ته د معلوماتو حاصلولو حق دی او دغه معلوماتو حاصلولو د حق د لپاره کې پی رائټ ټو انفارمیشن اکټ 2013 راغلی دی د ملک هر شهري دا یو خبره بالکل کلیئر کوم چې صحافی یا تعلیم یافته یا د ملک هر شهري او د شهري نه زما مطلب ماشوم هم دی زما ځوان هم دی زما جینې هم ده ما لکم دی ورسره چې کوم بوډا هم دی هر هغه چې د پاکستان شناختی کارډ لري که د پاکستان شناختی کارډ نم لري خو چې پاکستانی دی بایارجن نو هغه دې متعلق معلومات طلب کولی شي سرجی کو دارا تو وے چکم ڈپارٹمنٹ تھا یا جرنلسٹ یا عام شہری ور شی غت انفارمیشن غوڑی اگر انفارمیشن دے تو ور نکڑے شی فردر با دا کس بیا سک یہ خدا سے چلے جڑا ہر شہری سنگ منگو ویل چے پاکستان دا غدا بنیادی حق دے ددی بنیادی حق غت آئین ور کڑے دے کلے چے او کس راضی او غل دا معلومات نہ ور گئی دا معلوماتو نه ورکولو دغه کس خلاف چې کوم دی هغه تللی شي رائټ ټو انفارمیشن کمیشن ته د پیښور پر صدر کې په ګوټ باندې ډین سره مخامخ جانز بیکر چې کوم دی بالکل دغه سره خوا کې تسلیم پلازا او په هغه کې د دوی دفتر دی دغه کې څوک وګوري په ویب سایټ باندې هم شته نو بای ډاک بای فیکس بای ایمیل یا آنلاین یا بای هینډ هغه د خپل راشي او هغه شکایت دی جمع کی چې هر مال دا سړی معلومات نه راکې به دلته باقی دا کیس کیږي او د شپې ته ورځو دننه دغه کیس چې کوم دی دا ډیسپوز اپ شي نه نمټاو کی مهرباني دا خو د انفارمیشن خبر وي خو د انفارمیشن سره تړلې خبره ده عموما تور باندې انفارمیشن خو زمونږ لاس لراشي دا څه ثبوتونه چې زمونږ لاس لراشي خو بیا مونږ هغه پبلش کولې نشو یریګو اکثر دای چې د پبلش کېدونه مخکې جرنلستانو ته تھریډس ملاوي خاص کر په قبایلی کو کې تاسو په صحافت کې یو نوم دی یو کیریئر دی تاسو څنګه غنئ چې دغه تھریډس چې کوم دی د دې ریزیسټنس بسنګ کیږي دغه تھریډس چې کوم دی د دې ختمېدو لپاره د قانون نافذ کولو ادارې دی ولسه په کار دی یو خلاصي سیس دی چې زمون قبایلی واقعي دی کې هیڅ شک نشته دی چې هغه ته خطرات دي او خطرات هغه ته د یو نه د دوه وړه خو دي یو هغه قانون نافذ کوونکو ادارو نم کې دی شي او هغه د وسلوالو ډلو نه هم کې دی شي او کله جتا باندې د دوه وړو پرې شي ځکه چې قبایلی علاقو کې خبرونه چې کم ني یا به ته د یو ورکه یا به بل فریق ورکه نو هغه مې یو مخفقي خدای یاد ساتي زما په صحافتي جسم زما کیریئر دی
خبر خبر وی په خبر کې فرق نه دی جوړېدل پکار ٹھیک لحاظ علی صاحب اخری پښتنه کوم دین پس په یو ستاسو میسج اخری پښتنه زما د شارټ غونتی په پاکستان کې صحافت څومره پورې آزاد دی آزاد صحافت څو فیصد کې صحافت چې کوم د تیرو تقریبا زما ته د 2015-16 نه چې زما خپل صحافتي کیریئر د 2006 نه شروع شوی دی خو د 2015 نه چې کوم حال دی نه ډیر بد حال دی سیلف سینسرشپ دی په عین وخت باندې انټرویو شروع شي هغه ودری پاغی کی زرداری صاحب راغلی پاغی کی مریم نواز انټرویو راغلی دا زما په خیال د دې لپاره ریګولیټ کول پکارو بلکې دا فارمولیټ کول پکارو د دې لپاره سیټنګ پکارو خو داسې نه و چې داسې طریقه دوی کې صحافت چې کوم دی باقاعده خبرونه د اخبارونو نه راکوزولی کېږي هغه خبرونه چې ما په خپل صحافت خو نه کوو په هغه ورځو کې خو چې ماشوم ما نو کوم چې د جرنلزم هیسټري ده هغه دغې چې موږ وګورو نو بلا سا د زیولاق په دور کې ایون د بټو په دور کې چې کوم دی بعضې خبرونه د اخبارونو نه راکوز شوي تنقید زما په خیال برداشت کول پکار دي یو بل برداشت کول پکار دي نو په خبر کې که دا د ایشوونه نه وي مشکلات ډېر دي لږ نه ډېر زیات دي وختي چې موږ څنګه ذکر وکړو چې د یو فریق هم مشکلات دي ورپسې د دې بل وسله والو ډلو نه مشکلات دي سیکورټي ادارو نه هم مشکلات دي چې هغوی د خبر چې کوم دی په هغه انداز کې نه ورکوي چې نو هغوی بعض وخت څوک له نیشنل انټرسټ نوم ورکوي او څوک له د اسلام او د مذهب نوم ورکوي نو دا هغه سیز وي چې په هغې کې د خبر چې کوم دی د هغې په مرۍ باندې دوی کینی او خبر څرنګه چې رسېدل پکار دي بې شکه زه دا وایم چې صحافت چې کوم دی ذمهواری سره پکار دی خو ذمهواری ته کس پرې ښودل پکار دی دا وخت کې په قبایلي علاقو کې او د قبایلي علاقو نه بار ستاسو غږ خلک اوري کو یو وړوکی شان ته میسج زمونږ د قبایلي سیمې د صحافین لپاره د ینګسټر لپاره یو وړوکی شان میسج صحافت چې کوم دی که دوی ټول نغټ دغه دا دی چې کوم مشرانو هغوی خو به روایتي طرز په پرس کلب کې به یو کس خبر ولیکه او بیا بار چې خپل دفتر ته فکس کو او په هغې کې به صرف د کریډیټ لاین والا ځي هغې باندې به یو کاغذ کې ښودو بیا به بل لګو زما په خیال د صحافت طرز اوس جدا شوی دی دې وخت کې تاسو لګیې په موبایل په ذریعه ریکارډینګ کوئ کیمرې په ذریعه ریکارډینګ کوئ دا موبایل دا کیمرا یا دا سیټیزن جرنلزم دا ډېر عام شوی دی دا په ښار کې هم دی دا په باجوړ کې هم دی دا ورسره چې کوم دی په ناوګۍ کې هم دی دا په مامندو کې هم دی رپورٹ چکم دے ہاؤس انفارمیشن دخل کو نند پٹی خود ڈیرو انفارمیشن دلاسا کنفیوژن ہم پیدا شوے دے زوان کل چکم دے حق راشی دا حق تپار دی ادری کی صحافت کی دی وقت بے شک پا صحافت بنی انتہائی گران وقت دے خدا گران وقت په هر وخت کې راغلی دی هغه د ایوب په دور کې هم راغلی دی او هغه د زیولاق په دور کې راغلی دا وخت به هم تیر شي خو ځوانانو ته زما دا لوی دغه دی چې د جدید ټیکنالوژي چې کوم دی د هغې استعمالول پکار دي زمونږ سره خبرو کولو یو ډېره زیاته مهرباني قدمونو کتونکو تاسو د سینئر جرنلسټ لحاظ علی صاحب خبرې واورېدې یقینا چې تاسو ته به ډېره ګټه ترلاسه شوې همدغسې د هر شهري حق دی څنګه چې هغه د رایټ ټو انفارمیشن حوالې سره خبره وکړه چې د هر شهري حق دی چې هغه انفارمیشن ترلاسه کړي د هر ډپارټمنټ ترلاسه کړي د دې سره سره چې کوم په قبایلي سیمو کې زموږ صحافینونه دي دا غو ته میسج دی چې دا اول د خپل ځان خیال ساتل دي وروسته رپورټ جوړول دي او رپورټ هم بیلنس جوړول دي یو نوی پروګرام صاحب خپل رو رحمان والے صاحب سور کے جذب اللہ فرمان